د خوګیانو ولسوالۍ ولسونو د څلورمې پلې لیو اړوند لومړی کنډک په قرارګاه کې د یوې غونډې په ترڅ کې د ملي اردو ځواکونو هڅې او لاسته راوړنې وستایلې او خپل ملاتړ یې ترې اعلان کړ. په جوړه شوې غونډه کې د خوګیانو ولسوالۍ قومي مخورو او ځوانانو تر څنګ د څلورمې پلې لیو قومندان، منصوبینو او سرتېرو ګډون کړی و. د خوګیانو ولسوالۍ د قومي مشرانو په استازولۍ ملک حاجي ظاهر، ملک جانغا، ملک حنیف الله او حاجي رئیس خان د خبرو پر مهال د جلال آباد ښار او ولسوالیو د امنیت په ټینګښت کې د ملي اردو ځواکونو لاسته راوړنې او فعالیتونه وستایل. دوی ژمنه وکړه چې د خوګیانو ولسوالۍ ولسونه به ټولو امنیتي ځواکونو په ځانګړي ډول د ملي اردو ځواکونو سره خپله همکاري او ملاتړ جاري ساتي. حاجي رئیس خان د وینا پر مهال وسلوال طالبان او داعش ډله ترورستان یاد کړل او زیاته کړه د خوګیانو ولسوالۍ اوسېدونکي امنیتي ځواکونو سره همکار او ملاتړي دي. نوموړي په یاده ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په موخه د عملیاتو په ترسره کېدو ټینګار وکړ. د څلورمه پلې لیوا قومندان برید جنرال محمد کریم نیازی د خوګیانو ولسوالۍ له ولسونو مننه وکړه چې تلې امنیتي ځواکونو سره همکاري کړې. چې په خبرې د ننګرهار ولایت اوسېدونکو همیشه د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په موخه د امنیتي ځواکونو ملاتړ کړی دی. نیازی وویل په دې ولایت کې میشتو امنیتي ځواکونو د ولسونو په ملاتړ دښمن ځپلی او هیوادوالو ته یې بشپړ امنیتي فضا برابره کړې ده. د لومړي کنډک قومندان ډګرمن رسول محمد ساپی بیا د څلورمې پلې لیوا قومندان او د خوګیانو ولسوالۍ ولسونو ته ډاډ ورکړ چې ځواکونه یې پوره تجهیز او لوړ عالي مورال لري چې تل یې دښمن ته غخمتوونکی ځواب ورکړی او په راتلونکي کې به هم هیچ د دې اجازه ورنکړي چې د دوی د مسؤلیت په سیمه کې تروریستي کړنې ترسره کړي. د جوړ شوو مراسمو په پای کې د خوګیانو ولسوالۍ یو شمېر ملکانو، د لومړي کنډک شل تنو افسرانو، بریدمنانو او سرتېرو او د غراز سیمه ییزو پولیسو او د ملي امنیت موظفینو ته د څلورمې پلې لیواله لوري برابر شوي ستاینلیکونه ورکړل شول. د خوګیانو ولسوالۍ اوسېدونکو بیا د څلورمې پلې لیوا مشرتابه او افسرانو ته ګلونه په غاړه کې واچول.